مهمو جملو ته په خیر راغله. There is all mine. There is all mine. هغه ټول زما دي. There is all mine. هغه ټول زما دي. Don't call me. Don't call me. ماته زنګ مه کوه. Don't call me. What a nice day. What a nice day. څومره ښایسته ورځ ده. What a nice day. څومره ښایسته ورځ ده. We are so lucky. We are so lucky. مونږ ډېر خوشبخته یو. We are so lucky. We are so lucky. Is it yours? Is it yours? آیا هغه ستا دی؟ Is it yours? Is it yours? No, it isn't mine. No, it isn't mine. نه هغه زما نه دی. No, it isn't mine. No, it isn't mine. Can you come tomorrow? Can you come tomorrow? کولی شي سبا ته راشي. Can you come tomorrow? And can you come tomorrow? No, I will be busy tomorrow. No, I will be busy tomorrow. نه زه به شاید سبا ته مصروف وم. No, I will be busy tomorrow. Can you spell me your name? Can you spell me your name? کولی شي نوم دې راته سپیل کړې، یعنې په ABCD راته ووایې. Can you spell me your name? No one were there. No one were there. هلته هیڅوک نه و. No one were there. And no one were there. هلته هیڅوک نه و. We can't meet him. We can't meet him. مونږ د هغې سره ملاقات نشو کولی. We can't meet him. مونږ د هغې سره ملاقات نشو کولی. دغه جملې چې مونږ تاسو ته د راوړو او داسې جملې دي چې تاسو باید د دغې جملې په واسطه او په مرسته نوره جملې جوړې کړئ. یعنې دغه جملې چې د کوم تاسو ته راوړو له دغه څخه تاسو نقل ووهئ او نوره جملې ورباندې جوړې کړئ. زه تاسو ته دغه ډاډ درکوم چې په دې هره جمله باندې تاسو کولی شئ که چېرته وغواړئ چې 20 30 او 40 پورې جملې جوړې کړئ. خو دا که چېرته مونږ په دې هره جمله باندې تاسو ته بیل بیل جملې جوړوو نو بیا شاید تاسو ستړي شئ. نو په همدې خاطر د جملو جوړول ستاسو کار دی، هغه هم ستاسو ته پرېښي دي او تاسو ته مونږ یوازې نوې نوې جملې راوړو. او که چېرته غواړئ چې نه مونږ ته په دې هره جمله باندې تاسو نوره جملې هم جوړوئ نو بیا مونږ ته په کمنټ کې ولیکئ. نو انشاءالله بیا په هره جمله باندې 3 2 3 او 4 جملې درته جوړوو او د هغې طریقه به درته ښیو. We can't run. We can't run. مونږ تېښته نشو کولی، یعنې مونږ نشو تښتېدلی. We can't run. We almost near. We almost near. مونږ تقریبا نږدې یو. We almost near. مونږ تقریبا نږدې یو. You have nice sound. You have nice sound. ته ښایسته غږ لرې. You have nice sound. خوږو ملګرو دغه وې جملې چې تاسو ته مې در وړاندې کړې. نوره جملې به بیا په بله ویډیو کې راوړو او د نورو ویډیوګانو لپاره د یولی ټیچر یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم در سره لایک او شیر کړئ. بیا چې ستاسو حضور ته زیریږم تر هغې نو په پاک رب سپارم. And have a good time.